Sumo Kubu. ترى ترى ليه خلينا نخش لا ولا دغى دغى نريك انا قلت لك ما تفريلا ولا دغى يا لاس پېنی کې تلګ راځا ول کا د سټین را مونږ کوو د ګور کله زما په زما په فارمولا کار کوو ته ګور تا و وټ با د خل کړه ګران ازو دې مې وتی مونږ مو هي ملګا ټوټې دې کې دیسی نه نه دیسی دې یا من پدره دې یارا دې دې تر پر اول لا راځي یا من پدره زما دغه مو خپل کی زما پر غر کې بلې خاموشي خو خې تا وره دې زبردست ذهن بګه دې دا غو پکې وش دا ان دا نه چې تر ولا Pero que falta la vida, me aseguro que ya no tengo juego. ¿Estás al del pacte? Bueno, ya era pacte, mi majo. La madre te creyó, ya era pacte. No, pues no se muere. ¿Cuándo parca ahora? ¿Cuándo parca ahora?